تاسو کته شي چې دا غریبه خزه کوم مخامخ ناست دا ور سره خپل زوی دی نو د دې پسترګو کې رڼا نشته کله چې دی لما د افطارې د پیکج دا سامان ورکونو ډېره زیاته دعا یې وکړه خدا کاکا تاسو وګورئ د دې عمر به کم از کم شپېتو کالونه اوړېدلي او دې دلته په دې لاره کې پروت و په دې سوچ باندې چې څوک په داسې خوراک لس روړي چې زه خپلو بچو له افطارۍ لی اوسم هغه ته هم زموږ د طرفه د افطارۍ پیکج ملو شو او موږ ته ډېره زیاته دعا وکړه الله دې سره ستاسو موږ ته ټولو ته قبول کړي ښه په ټیکسي کې ناست دغه ملګري پته نشته چې په دې ټیم کې څه سوچ کو زه ورغلم زما له طرفه هم هغه ته د افطارۍ پیکج ملو شو خدی ماشومانو ته تاسو په غور باندې وګورئ دا به هم د چا بچی وي چې ټول روز زموږ د کورونو ګندونه زموږ د کور نه راغونډی او دې ټیم کې روان دی خپل کور ته خکل چې ما دې کاکا ته आवाज وکړ چې کاکا راشه دا سامان والره دومره په منډه باندې راغی چې تا به وی چې خدایا پاکا دته داسې سغت انعام ملاوي دوه ولا دي خدا هم دته د پاره ډیر غټ سيزو خدی ماشومانو ته تاسو په غور باندې وګورئ څومره واړه واړه دي او په لاره کې همدقې سیزونو ته ولاړ وي څومره د افسوس خبره ده او د دې بابا دغه دعاګانې خو به تاسو ته د بابا د شکل نه پته لګي چې څومره دعا یې موږ ته وکړه الله دې قبول کړي خدی کاکا ته تاسو سوچ وکړئ چې په دې ټیم کې به ده څه کرل لري بل په دې خپل زړه کې ډیر زیات خفه شوم چې کله ما د سره سلام وکړو او دلته ما د افطارې دغه پیکج ورکړو ډیره دعا یې وکړه دا کاکا او د چاردام ته ناستو خو کله چې ده زما په لاس کې دا سامان ولیدو نو هر څه پرېښودل او سامان پسې راغی دا درې کسانو چې کله ما دی لا یو پیکیج ورک نو د ما ته ویچې دوه کسان ما سره نور هم دي نو زموږ د طرفه دی ته دوه شاپر نور هم ملو شوې الله دې تاسو ته او موږ ته د دې د دعاګانې قبولې او منظور کړي